شہزادہ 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 یہ لکا دا شہزادہ زمون غٹ گندگیر دے چہ دا گندگیر پہر علارہ کے منگتا لکا دا دیوال ولاڑی عجیب خبر کے لالا عجیب خبر کے دا گندگیر دے او کنے دے اوز دا غد جواندے گردے دل زمون دا پارا دا شرم خبر دا ولی چھ پا دے ٹول علاقہ کی منگتا مخامک سوک نیچی ادرے دے او نبسو کدرے گی ولی چھ دا آغا ٹیکسی ڈریور نمخ کی با شہزادہ زد دا سی وطن تا لیگم چلتا با ولار نہیں تر قیامت با پروت وی پروت پروت پکار دے بچے پروت پکار دے کاغا مونگ تا دا سی دے ناکامی سپیڑ را کئی ولی چھ دے کلی دا خلق برا باندے خرس را اخرا مڑا سرون پی مخو گوے زو خویم چالش پا گوگل اکا روپے ورکے او دا لارے نا لرکے نتر نا پا دشمنائی که دا اجرت دا لوبه کمزوری خلق کئی زمان گونده که زورور نا یعنی دا دومر سنگان منگا دا سد پار پاللی دی والله هی که دا بل دلاس مرگ می پی پرزوشی شاداده سر زمان حساب کتاب پاتی ده او آغا سر بزوس پخپل حساب کوم دا حسابونو خبره برا تا پا مینه که نکه آفرین آقا دکا چه دا مینی پا مصرو که دا نفرت بدل نزایگی پا مینه که دا رکیبانو نفرت خو دل هلا مجنون دا زمانه نرا روان دی آقا دوانا چا مینه کولو تپریخو چه مونگ با پریگ دی ولی ونه ولی ونه زمون پا مینه که دا رکیبانو زای بلکل نشتا دا دا مینه پا میدان که رکیبان خپل زای پا خپل جوڑه ای کدا خبره دا نو بیا خو مونگ دوانو تا خپل زرون دوم را نزده کول پکار دی چه نپا که دا رکیبانو زیوی او نپا که دا غمازیانو خیر غیرتی سے پخیر دا غیرت پند پسر چرت روانے دا تصویہ یار ولی پسترگو دی چتی ناستی سا دا خو دا غیرت پند پخوا گرزا ولی بکواس بند کئی غیرت سا دا گیا پند ندے چی دا چا پا سر بخکاری پا ما کم غیرشتا او پا ما غیرت کولو والی یار شازادہ کم غیرشتا داغه غیرت خو تاسو تا خم معلوم ده آخو مونگ تا پته ده چه پا شازاده که سمره غیرت ته او پا تا که سمره غیرت ته خو گوره تا دا پتشتا چه شازاده ستا پسر ولی دومره غیرت کئی یار چه پا یار غیرتو نکی نو آغا دو یار نده ای ده دو مثال خود پنجابیانو ده یہ کانگور کی بیٹی نے محبت کی ہے شیخ صاحب گورا تم نے بغاوت کی ہے نو میری یارو میں بڑا پریشان ایک لڑکی جوان نہ جانا نہ پہچان شہزادہ کے پیچھے پیچھے آیا چھوڑاؤ میری جان یا لکہ داستاو سے یارانہ کو میں ڈیرا خواہش ہوا ماں پا دیکھ پلا یارانہ کی شامل ہوئے نا دیرے مزیدی پکی تاس ترمم یرانه کم اوستا خور سر چه با بدی بریکم کزبا دا خور نوب دواقش ای زمان دا گریوان لاسو باسا غیرتی زوانا خپل گریوان کی اگورا خپل گریوان کی منگ منو چه شازاده ستا پسر غیرت کئی او دا خور سر دی مینا محبت کئی محبت تا شازادش نه دسته ده نه ساکسیله اوله ده ده پکه ما سوچونو که دوبه زمالا
داك سيګرټي به په در لوم ټول سوچونه فکرونه به رکشي. ناش نا نا زما غم نه خوس د چرسو په سیرګټي ختمیږي او نه د بنګو په کنډولي. ما دا خدای سره ښکاري چې دا غم اوس زما د ژوند سره تړلی شوی دی. واشنا غم خو سړی لیونی کوي. زه خو یم دې لوته دړه حال وایه یار. واشنا دوستانه خو دې ورسره سیم پخه ده، رشته به هم دې ورسره پخه شي. څنګه ورته وایمه یار؟ دلاور زما یار دی، زما اشنا دی، او اشنا ته به څنګه وایم چې ستا خور زما خوښه ده؟ نو بیا صبر وکه هیریکه. غلی شه شوده هیریکه، دا هیرول څه دومره اسان کار دی؟ څه های های زه خو د آفرین رومبي نظر لیونی کړی یم. ښکلې سترګې، ښکلې مخ، ښکلې اداګانې نشمه هیرولی یار، نشمه هیرولی. شاهزاده زما دوستی روری یاری، خو تو خو د لستونی ماری په لستونی کې ټک ورکولو ته تیاری. ما خو وی ته زما د یاری د لارې ملی، خو ته خو زما د عزت غلی. کوره دلاوره خبره غلی شه. ما ته خلکو ووی ووی ما ته خلکو، خو ما نه بلله. ما وی زما یار داسې نه دی، خو نن ستا په خبرو اورېدو زما د یارې دوست دی او ورورولې نسلماشو. خو نن به زه تا سره هغه عمل کوم چې بیا به چرې م یو یار د یار عزت ته غل نه شي. Thank you.
ورد بڑک زمارون زمارون سو گناہ کڑوا سکر سنے کڑو سبت تاثر کڑو چتا زمارون مڑک نا فرین نا ماستا رون ندے وجلے دا دا یو اتفاقی حادث ہوا پا ما یقینو کا دروغ وے دروغ وے دروغ موایا موایا دروغ موایا لالا شہزادہ دی ٹائم کیا پا خود ندا لالا پاس رازا چیزویان اشتاوی شہزادہ رازا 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 رازا